Bismillahirrahmanirrahim. نن به موږ د exercise 3.6 نه question number 1 solve کوو د class 9 maths لپاره. question number 1 ورکړه simplify with the help of logarithm. د logarithm په help سره په مدد سره تاسو دا question څه کوي solve کوئ. یو طریقه دا ده چې موږ به څه وایو x ورته ووایو let x is equal to 3.81 multiplied by 4 3.4 دا څه شو x شو. بیا کوېسچن دا چې simplify with the help of logarithm په دې باندې logarithm یوز کول دي. نو موږ به څه چل وکړو په دې دواړو طرف باندې به موږ log واخلو taking log on both sides په دې x باندې به هم log اپلای شي. دا به شي log x is equal to log 3.81 multiplied by 4 3.4 دې x ته هم log اپلای شو دې نمبر ته هم log اپلای شو. اوس زموږ سره log چې دا is log m multiplied by n to the base a is equal to log m to the base a plus log n to the base a. چې کله زموږ سره نمبرز ملټیپلیکیشن کې راغلي نو هغې ته موږ جدا جدا log اپلای کړو په منځ کې څه ولیکو پلس ولیکو. نو دا شان به موږ دا لا په دې باندې یوز کړو. log x په خپل ځای is equal to ګوره د log 3.81 ته جدا log شو او بیا ملټیپلیکیشن په ځای پلس ولیکئ د لا مطابق او log 4 3.4 بشي. نو زه دې log فایند کوئ log x is equal to نو تاسو به log x فایند کوئ په کیلکولیټر کې log به کلیک کوئ او 3.81 نو دې نه به ستاسو راشي 0.5809 plus بیا به log 4 3.4 کلیک کوئ دې نه به راشي ستاسو سره 1.6374. اوس دا دواړه پلس کوئ نو log x is equal to دا دواړه چې کله ایډ شي 0.5809 plus 1.6374 دا چې کله پلس شي دې به راشي 2.2183. اوس په دې ځای موږ خو x فایند کوو که نه نو موږ به څه وکړو دا log به ختمو. نو چې log ختمو نو د دې log دپاره به موږ anti log واخلو taking anti log on both sides anti log on both sides. anti log په دې log باندې اپلای شي anti log of log x is equal to anti log په دې نمبر باندې اپلای شي 2.2183 باندې. دا anti log او log په دې بل سره کینسل شي نو x is equal to anti log او دا نمبر پاتې شي 2.2183. وزه کوم سره چې کله د پوینټ نه دی خوا کم نمبر نو دا زموږ څه کریکټریسټیک نو دې کریکټریسټیک زموږ سره راغی 2 او منټ حساب ورته فایند کړئ 0.2183 دا زموږ سره x به فایند شي. ګورئ په کیلکولیټر کې اوس تاسو انټي لاګ کلیک کړئ شفټ او لاګ به کلیک کړئ تاسو سره به څه راشي انټي لاګ به کلیک کوئ. اوس په انټي لاګ تاسو د دې نمبر اخلئ د 0.2183 ځکه دا کریکټریسټیک باندې حساب وکړئ کریکټریسټیک زموږ سره 2 دی نو اوس به 0.2183 دا به چک کړئ د دې نه به راشي 1.6531. ها ستاسو سره کریکټریسټیک څه 2 دی نو ملټیپلایډ بای 10 raised to the power 2. ها نو اوس په پوینټ 2 پې ریموف کړئ نو x is equal to 165.31 به ستاسو څه شي دا به ستاسو سره انسر شي. پوینټ به دوه پې ریموف کړئ خو کوم طرف ته پازیټیو طرف ته پوینټ په دې ځای کې دی نو 1 2 پوینټ به څه ته راشي دې طرف ته به موف شي نو دا ستاسو سره څه شو انسر شو. ها اوس دی کوېسچن نمبر 2 73.42 multiplied by 0.00462 multiplied by 0.5143. اوس به موږ په دې باندې دا به موږ سالف کوو with the help of logarithm. د logarithm په مدد سره به موږ دا سالف کوو. اوس یې دې به موږ دا شان وکړو چې فرست کوېسچن ولیکو چې let x is equal to 73.42 multiplied by 0.00462 multiplied by 0.5143. اوس په دې باندې موږ لاګ واخلو. موږ ته ولیکو taking
log on both sides. Log on both sides. نو په دې x باندې به موږ log واخلو. log په دې x نو اپلای شي او log په دې نمبر باندې به اپلای شي. 73.42 multiplied by 0.00462 multiplied by 0.5143. په دې رائټ ساید باندې هم log اپلای شو، په دې لیفت ساید باندې هم log اپلای شو. بیا زموږ سره لا دې چې کله ملټیپلیکیشن وي نو لا زموږ سره برابر وي. چې کله نمبر ملټیپلیکیشن کې دې ته موږ جدا جدا log اپلای کو او په منځ کې څه ولیکو؟ پلس ولیکو. نو log m n to the base a is equal to log m to the base a plus log n to the base a. نو اوس دا log په دې باندې اپلای کړئ. نو log x په خپل ځای is equal to log په دې نمبر ته اپلای شي 73.42. بیا پلس ولیکلی شي log په دې بل نمبر ته اپلای شي 0.00462. بیا به دغه شانتي log دې بل نمبر ته اپلای شي 0.5143. اوس د دې ټولو log find کړئ. نو log x is equal to log دې نمبر واخلئ، کیلکولیټر واخلئ، log کلیک کړئ، بیا کلیک کړئ 73.42. نو دې نمبر راشي 1.8658 پلس. اوس log 0.00462 log 0.00462. نو دې نمبر راشي -2.3353 او بیا پلس log دا نمبر واخلئ log 0.5143. نو دې نمبر راشي -0.2887. was the bracket clear. And log x is equal to 1.8658 plus or minus multiplication minus 2.3353 plus or minus 0.2887. ठीक शो was that tool the calculator off that will add log x is equal to 1.8658 minus 2.3353 minus 0.2887. وذي نبراشي minus 0.7582 minus 0.7582. اوس په دې ځای کې به دا خیال کوئ چې کله زموږ سره د log x ویلیو راغله نیګیټیو، نو په دې نیګیټیو نمبر باندې دلته کې موږ ډایرکټ اوس داسې انټي لاګ نشو اپلای کولی. دا نمبر به موږ څه کوو؟ پازیټیو کوو. صحیح ده؟ اوس دا minus 0.7582 دی. نو که دا کریکټرسټیک زموږ سره ماینس یې څه مسله نه کوي، خو دا نمبر چې پوینټ دی چې دې خوا کوم نمبر دی نو دا ټول به صحیح دا به موږ پازیټیو کوو. نو چې دا کله پازیټیو کوو نو که دې سره موږ 1.8 کړو که نه نو دې به زموږ څه شي 1 او بیا ولیکو چې minus 0.7582 نو دې به زموږ سره پازیټیو شي. نو دلته موږ ولیکو add and subtract 1. ځکه یوازې خو سره ایډیشن نشو کولی چې موږ سره ډایرکټ ایډ کوو، چې کوم سره ایډ کوو نو هغه به سبټریکټ کوو هم. ټیک ده؟ زموږ سره به دلته سره شي log x is equal to -1 plus 1 او minus 0.758 نو log x is equal to -1 په دې 1 باندې لپاس چې کله موږ دلته کې ماینس ولیکو نو دې مطلب دا چې دا 1 به صرف ماینس یو دا دواړه نمبرز چې کله په کیلکولیټر باندې ایډ کړو نو دې نه به څه راشي 0.2418. نو اوس زموږ سره کریکټرسټیک -1 دی او دا نمبر چې دی څه شو دی پازیټیو دی. نو اوس په دې باندې موږ څه واخلو انټي لاګ واخلو. نو د دې لاګ د ختمولو لپاره نو ټیکینګ انټي لاګ on both sides. نو په دې log x باندې به هم انټي لاګ اپلای شي انټي لاګ of log x او انټي لاګ هم په دې نمبر باندې هم واخلو -1.2418. نو دا لاګ او انټي لاګ به کینسل شي نو x is equal to انټي لاګ
وده نمبر پاتې شي minus 1.2418 نو کریکټریسټیک دی نو سره راغی minus 1 راغی او موږ به د دې 0.2418 به موږ انټي لاګ کړو خیال وکړئ ښه انټي لاګ of 0.2418 دی لاګ نه انټي لاګ نو 0.2418 دا به راشي 1.745 او multiplied by 10 raised to the power چې کوم characteristic دی نو هغه به دومره پیرې به پوینټ موف کوئ نو x is equal to دا به راشي 0.1745 نیگیټیو طرف ته به پوینټ راځي ځکه د characteristic سره ماینس دی دلته کې پوینټ و نو پیرې شي موف شي نو دې طرف ته به راشي دا ستاسو څه شو انسر شو what's question number 3 there? Question number 1 ki 3 number de. Exercise 3.6 class 9 maths apart. Question number 3 is it is 784.6 multiplied by 0.0431 divided by 28.23. What's the version ki? Ido mse wo x ko wo let x is equal to 784.6 multiplied by 0.0431 divided by 28.23 دا د څه شو x شو نو زه په دې باندې مونږه log واخلو taking log on both sides په both sides باندې مونږه log واخلو log په دې x باندې مې پلی شي left side او log په دې نمبر باندې مې پلی شي 784.6 multiplied by 0.0431 divided by 28.23 ठीक है اوس ګوره دلته کې زموږ سره ډیویژن دی چې کله زموږ سره ډیویژن راغلی نو موږ لا یوز کوو دا as log m divided by m to the base a is equal to log m to the base a minus log m to the base a دا زموږ سره چې کله ډیویژن یې نو دواړو ته log اپلای شي او په منځ کې څه ولیکلی شي ماینس ولیکلی شي دا به څه شي log x is equal to log 784.6 multiplied by 0.0431 دا خپل ځای او log به دې نمبر ته اپلای شي minus log 28.23 د log مطابق څه چلو شو دې نمبر ته جدا log اپلای شو او دې نمبر ته جدا log اپلای شو په منځ کې څه ولیکلی شو minus وزموږ سره بله لاره as log m multiplied by n to the base a is equal to log m to the base a plus log n to the base a چې کله ملټیپلیکیشن یې نو دواړو ته log اپلای شي او په منځ کې څه ولیکلی شي پلس دلته کې ملټیپلیکیشن دی نو اوس به دې ته موږ جدا جدا log اپلای کړو او په منځ کې به څه ولیکو پلس به ولیکو نو log x is equal to log 784.6 plus log 0.0431 minus log 28.23 دا به جدا جدا log اپلای شي اوس د دې log وګورئ log x is equal to اوس د log په کیلکولیټر باندې وګورئ log په کلیک کوئ بیا به ولیکئ 784.6 نو دې به راشي 2.8946 پلس اوس به log د دې بل نمبر چک کوئ log 0.0431 نو دې نه به راشي minus 1.3655 او بیا به ولیکئ ماینس په خپل ځای او log به دغه نمبر واخلي log 28.23 نو دې به راشي 1.4507 نو log x is equal to اوس دا نمبر څه کوي د دې بریکټ نه لټوي نو 2.8946 پلس او ماینس ماینس شي 1.3655 او ماینس 1.4507 اوس دې په کیلکولیټر باندې اډ کړئ نو log x is equal to 2.8946 minus 1.3655 minus 1.4507 نو دې به راشي 0.0784
دا ستاسو سره لاګ ایکس راغی. نو اوس به د دې لاګ د ختمولو لپاره موږ انټي لاګ اخلو. نو ټیکینګ انټي لاګ آن بوث سایډ، انټي لاګ آن بوث سایډس. نو انټي لاګ به په دې لاګ باندې مې اپلای شي. انټي لاګ آف لاګ ایکس از ایکوال ټو انټي لاګ په دې نمبر ته مې اپلای شي 0.0784. د انټي لاګ به د لاګ سره ختم شي. نو ایکس از ایکوال ټو انټي لاګ آف دا نمبر پاتې شي انټي لاګ آف 0.0784. نو ایکس زموږ سره کریکټرسټیک سره راغلی و 0. یا د پوینټ نه چې دی خوا زموږ سره کم نمبر وي نو دا کریکټرسټیک وي. او موږ به اوس د دې نمبر انټي لاګ اخلو یا 0.0784. نو موږ به ولیکو چې شفټ او شفټ لاګ به کلیک کړو. بیا به ولیکو 0.0784. نو د دې نه به راشي انټي لاګ of 0.0784. نو دې راغی x is equal to 1.1978 او کریکټرسټیک چې دی دا 0 دی. د دې 0 مطلب دا چې پوینټ به ته نه موف کړي، پوینټ به په دغه ځای باندې دا سره راغی انسر راغی.